د لویو مهربانه سپیڅلي خدای په نامه سلامونه مینه او درنښت تاسو ټولو درنو لیدونکو ته سهار مو په خیر ښه راغلاست ارون سهار خپرونه ته هیله من یم چې روغ رمټ خوشحاله او سوکاله به راته اوسیږي. درنو لیدونکو نن د اونۍ یکشنبې ورځ ده، د چنګوښ یا د سرطان د میاشتې شلمه نیټه ده چې سمون خوري د جولای 11 تاریخ سره. هیله من یم چې تاسو به نن ورځې کوم کارونه کوم مهالویش کې چې کوم پلانونه څه لرئ هغه سرته ورسوئ او د نن ورځې کار سبا ته پرېږنه دی. خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم ژوند دا موقع راکړله چې زه دلسو صافی او د خپلې ګرانې همکارې سره شکریه نیازۍ په رون سهار خپرونه کې بیا هم ستاسې درانه حضور ته حاضر شو. نیازۍ ستړي مشئ، سهار دې په خیر ښه راغلاست. خیر اوسې، ته څنګه کورنۍ دې څنګه فامیل محترم ژوند چارې ښې روانې دي؟ دوستانو تاسو هم ستړي مشئ، ښکلی سهار مو نیکمرغه. د یکشنبې ورځ ده، تاسو هم د رون سهار خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. هیله من د مروغ جوړ اوسئ، سهار مو هم په خوشحالۍ راپیل کړی اوسئ. تاسو عبادت مو هم د الله جل جلاله په دربار کې قبول شه. هغه کسان چې وختي پاڅېږئ نو طبعا سهار لمونځ به هم کوئ، د قرآن پاک تلاوت او تر څنګ ځینې کسان عادت لري ذکر هم کوي، نفل هم ورکوي. نو تاسو عبادت مو قبول په دې هیله چې د اونۍ دویمه ورځ چې نن یکشنبه ده، تر دې دمه مو په خیر او خوشحالۍ هم رارسولی اوسئ. د ژوند له هر ډول طبي آفت نه هم په امان کې پاتې شئ، کرونا ویروس نه هم په امان کې اوسئ. هغه کسان چې ناروغان لري، ناروغان مو په خیر سره ښه شه. هیله من یستم چې له ژوند نه هم خوند واخلئ، مثبت کارونه ترسره کړئ، په مثبت فکر سره ژوند وکړئ. خوشحاله او باعزته ژوند تاسو غواړو. موږ هم خوشحاله چې بیا هم ژوند باقي دی. نن هم بیا په دغه 2 ساعته خپرونه کې ستاسو د کورونو قرباني یاستو. په دې هیله چې برېښنا هم ولرئ، دغه 2 ساعته خپرونه له موږ سره وګورئ. هغه کومې برخې چې نن موږ ستاسو لپاره په پام کې نیولې، په معلوماتو کې مو هم زیاتوالی راشي، بخت هم پاتې شئ او خپرونه هم تاسو ته په زړه پورې تمام شي. دقیقا. او نن د جولای 11 تاریخ دی، بله، د وګړو نړیواله ورځ ده. خوشبختانه او د خوشحالۍ زده چې افغانستان په 14 هجری شمسی کال کې کوم سروې وشوله، د سروې ارقام دا ښیي چې 3.6 میلیونه وګړي دلته ژوند کوي. دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی. خدای دا وګړي نور هم ډېر زیات کړي. خو دا چې ناخوالې ستونزې ډېرې زیاتې دي، متاسفانه، او جنګ و جګړه د کلونو کلونو راهیسې روانه ده. دا چې دا نه وي نو زموږ وګړي به نور هم ډېر زیات. بله، یو وخت همداسې ګنګوسې د خلکو په منځ کې هم وي، صفایه چې دغه نفوس له کومې اندازې نه چې ښودل کېږي له دې نه هم ډېره ده. خب دغه هغه شمیرې دي چې تازه د احصایي او د معلوماتو د ملي ادارې لخوا وړاندې شوې. هغوی نه موږ پوښتنه هم وکړه، یادونه یې وکړه چې دغه دقیق امار دي، ځکه ځینې نور بنسټونه هم د تیر کال په جریان کې ځینې امار موږ ته وړاندې کړي وو چې هغه دقیق نه و، فقط داسې یو اټکلي امار و. دغه هغه دقیق شمیرې دي چې تازه د 1400 کال په جریان کې 14 هجری شمسي کال کې چې کومه سروې شوې ده، 3.6 میلیونه وګړي ژوند کوي. دا چې څه د هېواد نه بهر دي او څه ناخوالو، څه دغه ناروا جګړه چې په افغانستان کې روانه ده، دې واغسل متاسفانه. نو تاسو هم هڅه وکړئ چې د نورو مسلمانانو وروڼو ته مو خیر ورسیږي، د هغې په ژوند کې، د هغې په روزمره ژوند کې، روزمره کارونو کې مهم رول ولوبوي. او بل زیاتره کسان کدی لیدلی وي تل د دې په لټه کې دي چې غوره اشخاص وټاکي په ژوند کې، او د غوره اشخاصو سره دی ملګرتیا وکړي، او د غوره اشخاصو ژوند او لار تعقیب کړي. بله، خو دغه یو خبره مو هیره کړې ده چې باید موږ او تاسو خپل هم غوره واوسیږو. نو تاسو هم هڅه وکړئ که چیرته د غوره اشخاصو په لټه کې یاست، د هغو سره ملګرتیا کوئ، د هغوی سره غواړئ چې ښې اړیکې ولرئ، روابط ولرئ، خو هم ځان کې بدلون راوړئ. زما په نظر باندې تاسو باید هم د غوره اشخاصو څخه یوه بیلګه واوسیږئ. دقیقا. وایي څه چې ځان ته خوښه وي هغه نورو ته خوښ کړه، نو هغه څه چې موږ ځان ته خوښه وو که نورو ته خوښ کړو. د صفای خبره چې که په دې لټه کې یاستئ چې ریښتینی، پاک، صادق او هغه دوستان ولرئ چې د ژوند په بدو ورځو کې به تاسو په درد دوا کېږي، نو کوشش وکړئ چې تاسو هم د هغو کسانو له ډلې څخه پاتې شئ. د بریالیتوب او د نورو د زړونو د ګټلو یوه لاره هم دا ده چې کومې مطالعه کړې وه، که غواړئ به د نورو زړونه وګټئ، نو کوشش وکړئ چې په بدو ورځو کې له هغوی سره پاتې شئ.
ځکه هر څه هیریږي. خو هغه څه چې پاتې کیږي هغه دا دی چې کم کسان د ژوند په بد ورځو کې له موږ سره دي. کورم ودان هغه کسان چې همیشه یستئ، موږ هم همدلته یستو. حتما مو په نیکو دعاګانو کې په یاد ساتو، تاسو هم په خپلو نیکو دعاګانو کې موږ په یاد ساتئ. د هیواد عمومي وضعیت، کرونا ویروس او ځینې نورې ستونزې هغه څه دي چې په دې وروستیو کې زموږ هیوادوال د هیواد په ګوټ ګوټ کې ورسره مخامخ دي. په دې هیله یستو چې دغه ورځې له خیر سره په خیر او خوشحالۍ بدل شي، ژوند عادي حالت ته راوګرځي. نور د دغه موضوع شاهدان پاتې نه شو چې په فلاني ولایت کې فلاني ولسوالۍ ونیول شوه، بېرته دولتي کسان بریالي شو چې دغه ولسوالۍ ونیسي. جنګ جګړه دا نامنۍ دي، دغه موضوعات پای ته ورسیږي. د سولې شاهدان پاتې شو، هغه کارونه ترسره کړو د خپل هیواد او د خپلو وګړو لپاره چې نړیوال دغه کارونه د ترسره کولو لپاره فرصت لري. توکل په خدای هیله مند یستو. موږ او تاسو به خپل یووالی او اتحاد ساتو. حتما به هغه ورځ راځي کومې ورځې ته چې موږ په تمه یستو. خو هغه وخت کولی شو دغه هیله برمان ته ورسیږو چې موږ او تاسو حداقل خپل صداقت، خپل یووالی په خپل منځ کې وساتو. ونه وایو چې هزاره دی، ازبک دی، تاجک دی، پښتون دی، چې خوشبختانه دغه موضوع د خلکو په منځ کې کمه شوې ده. په هره برخه کې موږ د دې شاهدان یستو. که څه هم بېلګه یې دومره خوشاینده نه ده چې یادونه وکړو، خو خدای دې بیا پېښه یا چاودنه نه رامنځته کړي. خو د دغه مواردو بېلګې موږ په چاودنو کې ولیدې. که یوه پېښه په یوه سیمه کې رامنځته کېږي، وینې ته اړتیا یا هم په بله برخه کې خواخوږي ته اړتیا وي، خواخوږي ته اړتیا وي، بیا موږ وینو چې روغتونونو ته زموږ هېوادوال په کوم شان ورځي. حداقل دغه موضوع ته هم نه ویني چې هغه هزاره ده، څنګه د هزاره په وجود کې د پښتون وینه وکارول شي، یا هم هغه پښتون دی یا هزاره ځکه اسلام هم انداوي او باور وکړه چې اسلام او دین هغه څه چې افغانانو ته او هغه څه چې مسلمانانو ته وایي، زه په دې باندې مطمئن یم چې بل په هیڅ دین کې نشته. او مسلمان دین یا د زموږ استاد دغه کوم مبارک دین چې دی، دا په نړۍ کې تر ټولو ناکامل ترینه او خوشبخت ترینه، خوشحاله او هغه دین دی چې په هیڅ نړۍ کې داسې کوم بل دین چې دی کامل او تکمیل نه دی. نو راځئ چې یو رښتینی مسلمان اوسیږو او د یو رښتینی مسلمان سره بل اوږه په اوږه باندې ودرېږو او هغې ته مو خیر ورسیږي. همیشه د دې په لټه کې واوسیږئ چې تل بریالي واوسیږئ او همت هیڅکله د لاسه مه ورکوئ. زیاتره ځوانان چې موږ نن سبا ګورو چې نمونه د تل لپاره په ټولنه کې پاتې دي، جاویدان پاتې دي، هغه چې ځلیږي هغې دلیل او علت مندا دی چې هغې بریا یې ترلاسه کړې ده او د بریالیتوب لپاره یې نه ستړې کېدونکې هلې ځلې کړې دي. تاسې هم هڅه وکړئ او د دې په لټه کې اوسیږئ چې د ټولنې یو د بریا او د بریالیتوب ځوانانو څخه اوسیږئ، ځکه دا ستاسو په شخصیت، دا ستاسو په کورنۍ باندې ډېره زیاته مثبت اغیزه لري. نو همیشه که غواړئ چې ستاسو کورنۍ ښه یاده شي، تاسو ښه یاد شئ او په ټولنه کې د تل لپاره ژوندي واوسیږئ، نو هڅه وکړئ چې بریالی شخص واوسیږئ. هغه شخص واوسیږئ چې ټولنې ته، خپل وګړو ته، خپل ځان لپاره، خپل کورنۍ لپاره یو ښه نوم، یو ښه خیر، یو ښه هغه ترلاسه کړئ. بله، خوشبخته کورنۍ هغه کورنۍ ده چې هغوی نیک او سالم ماشومان روزلی دي او د هغوی د وفات کېدو نه وروسته حتی په دې نوم هم یادیږي چې دا یوه صدقه جاریه ده د ټولنې لپاره. دقیقا همداسې. که څه هم په ځینو کورنیو کې مور او پلار شاید بوختیا او له وجې دې ته وخت پیدا نه کړي، ځینې کورنۍ داسې هم دي چې خوشبختانه د ماشومانو په روزنه کې هغوی رغنده رول لوبوي. کورم ودان لاسونه هم د کله کابل ودي. هغه کسان چې په دغه برخه کې لږ بې مسؤلیت هستي، نو هیله مو ده چې حداقل د مسؤلیت احساس وکړي، ځکه همدغه ماشومان دي چې راتلونکی د ټولنې جوړوي. نو که دوی د ماشومتوب نه د دوی شخصیت ته، د دوی روزنې ته توجه ونشي، نو په آینده کې په بار بار دلته په خپرونه کې موږ دانه استادان او مشران درلودلي دي چې په آینده کې د دوی کنټرول بیا لږ ستونزمن دی. او تاسو هم حداقل فکر وکړئ دغه موضوع ته چې ستاسو بریالیتوب د کورنۍ بریالیتوب او د ټولنې بریالیتوب دی. سهارنۍ شیبې دي، ډېرې زیاتې خبرې نه کوو. ورزو د سهار ښکلي سهارنۍ انځورونه ګډه سره ګورو. بېرته راګرځو.
یو ځل بیا هم ستړي مشي، تاسو ته ښه راغلاست وایم. سهار مو نیکمرغه، هیله من یمه چې د خوښۍ نه ډک سهار ولرئ، او هڅه وکړئ چې هر سهار د مسکا سره راپاڅیږئ تر څو ټوله ورځ مو د خوشحالیو نه ډکه واوسیږي. په زړه پورې ښایسته سهارنۍ انځورونه وو چې په ګډه سره مو ولیدل. هیله ده چې ستاسو هم د پام وړ ګرځېدلی وي. نازی په موضوعاتو باندې خبرې کوو. بله، په موضوعاتو باندې خبرې اترې کوو. نن دغه قدرمن میلمانه په خپرونه کې له موږ سره دی. د بریا یا کامیابی رازونه لږ مو په مقدماتي شکل سره د خپرونې په پیل کې په دې اړه خبرې اترې وکړې. ځینې کسان ښه د صفایه نه تسلیمیږي، حداقل مبارزه کوي که په ژوند کې له ناخوالو او ستونزو سره هم مخامخ کیږي، نه تسلیمیږي. یادونه کوي څومره چې ماته خورو کله چې بیرته د ماتېدو نه پاڅېږو دا ډېره خوندوره اوسي. په دې موضوع مو په نورو خپرونو کې هم په مرحله وار شکل له قدرمن استاد محب الله حیات سره خبرې اترې کړې دي. نن هم قدرمن استاد زموږ میلمه دی. خپرونې ته به راشي، د بریا په رازونو به ورسره خبرې اترې وکړو. هغه کسان چې دغه رازونه موندلی دي خوشبخته یاستئ. کوم کسان چې لای هم د موندلو په هڅه کې یاستئ، نو نن به له قدرمن استاد نه واورئ هغه لارې چارې تاسو ته ښیي. تاسو هم کوشش وکړئ چې په ژوند کې عملي کوئ، حتما له خیر سره بریالیتوب ته رسېږئ. دقیقا، نو په ټولنه کې هغه کسان یا هغه ځوانان بریا ترلاسه کوي کوم چې همت ولري او پر ځان باندې کلک هوډ ولري او یو هدف ولري. هڅه وکړئ، تاسو په ژوند کې باید مشخص هدف ولري دا چې څه غواړئ او څه ترلاسه کوئ. دویمه موضوع ډیره زیاته په زړه پورې او جالبه پدیده چې عرفان او تصوف څه ته وایي. عرفان خدای پیژندنې ته وایي. څنګه موږ کولی شو چې الله تعالی د زړه نه وپیژنو او څنګه کولی شو چې الله تعالی سره موږ مینه ولرو د زړه نه؟ یو په خوله باندې ده، یو د زړه نه اظهار دی. که چېرته موږ او تاسې د زړه نه الله تعالی سره مینه وکړو او الله تعالی د زړه نه وپیژنو، الله تعالی د زړه نه یاد کړو، زه به دې باندې مطمئنه یم چې هیڅکله به دغه ستونزې او دغه ناخوالې دغه کړاوونه به په ټولنه کې شتون ونه لري. د همدې بحث لپاره د قدر وړ و استاذ چې ډېر زیات لایق با استعداد دی، زما استاد هم تیر شوی دی په پوهنتون کې، د ښوونې او روزنې پوهنتون استاذ پوهندوی علي کوزي طیب ته مو بلنه ورکړې ده. هغه به دې موضوع په اړه باندې خبرې اترې وکړي او دا به هم ووایي چې عرفان او تصوف په پښتو ادبیاتو کې د کله نه راپیل شوي دي او څومره تاریخ لري. بله، هغه کسان چې د دغې برخې مینهوال یاستئ کولی شئ دغه برخه چې د ادب برخه ده له موږ سره پاتې شئ او د قدرمن استاد خوب نظر او بحث له موږ سره تعقیب کوي. د چاپیریال ساتنې د ټولنې پر فعالیتونو هم نن د خپرونې په لړ کې خبرې اترې کوو. هغه له بهشته له کوزی چې د چاپیریال ساتنې د ټولنې غړې ده زموږ میلمانه ده. هیله مند یاست چې خپرونې ته راورسیږي. دغه موضوع ډېره زیاته مهمه ده که په فردي ډول موږ او تاسو دغه موضوع ته توجه ولرو، حداقل د ټولنې د چاپیریال ساتنې په برخه کې به مو حتما مثبت بدلون راوستی وي. خو متاسفانه چې ډېری کسان دغه موضوع جدي نه نیسي، فقط داسې فکر کوي چې ځینې ادارات شته دي چې دغه کار د هغو اداراتو مسؤلیت دی، هغوی باید ورته کار ترسره کړي. حال دا چې موږ تاسو چې په ټولنه کې ژوند کوو د ټولنې پر وړاندې ځینې مسؤلیتونه هم لرو، هغه که فردي مسؤلیت یا هم ټولنیز مسؤلیت دی. د نهال کېنولو په وخت کې موږ دغه موضوع باندې ډېر زیات تاکید کوو چې که یو نهال کې نونو حداقل هغه د چاپیریال وضعیت ته به متوجه کړي، خو مسؤلیت مو پر همدې ځای پای ته نه رسیږي. د نهال د کېنولو نه وروسته هڅه مو باید دا هم وسي چې کنټرول او نظارت ولرو خپل کېنول شوي نهال ته، به حداقل وګورو چې چیرته به رسېدو، په ثمر رسېدلی نه ده رسېدلی. د دې تر څنګ ځینې نورې برخې چې د چاپیریال ساتنې پورې مربوط کېږي. دقیقا، زیاتره نیالګي کېښودل شي هغه بیا هم د وچکالۍ سره مخ شي، اوبه ورته سمې نه رسېږي او هغه سیمه هم بد نه بدتره شي. خیر، دې په اړه به علي کوزي صاحب سره خبرې اترې کوو. او د خپرونې وروستۍ برخه چې تاسو هم په دې وروستیو کې دغه ستونزو دغه کړاوونو سره ډېر زیات مخ یاستئ او دا چې هوا هم ډېره زیاته ګرمه شوې ده په دې څو ورځو کې، او سربیره پر دې ستاسو بیلونه د برق چې راځي هغې نه هم ناراضه یاستئ او زیاتره پیسې پکې ډېرې زیاتې وي. دوی وایي چې برق نشته خو بل راځي، نه پوهېږو چې بل له کوم ځای. خو تېره ورځ ما هم د کور بل برق راغلی دی، دغه یو میاشت بل برقونه هم نه و، خو هغه کوم پیسې چې پکې لیکل شوي دي هېڅ د منلو وړ نه دي. بیخي تاج باور خبره ده. د برېښنا د شرکت وایان ته مو بلنه ورکړې ده محمد هاشم سانګر نیازي سره.
دغه موضوع په اړه به ورسره خبرې اترې وکړو چې په دې وروستیو کې ستونزې څه دي او ولې زیاتره وګړي زموږ او ستاسې د برېښنا شرکت نه سر ټکوي، دلیل لاملونه څه دي او د پایو یا د ستنو هغه ستونزې کوم ځای پورې حل شوي دي او څومره اساسي کار ورته شوی دی؟ خوشبختانه په دغه دوه وروستیو اونۍ کې با بنۍ چې تېره شوه، با دغه بنۍ چې موږ د یکشنبې په ورځ قرار لرو، خوشبختانه د پایو د الوځبلو شاهدان نه یستو. یو ګروپ هم نیول شوی له ښاغلي سنګر نه به دغه پوښتنه هم وکړو چې دوی ته څه ډول جزا ورکول کېږي، ځکه ولس هم په تمه دی، ولس له ډېر ناخوالو سره مخ کړو. دوی بیچارهګان په تیاره کې پاتې شو، پلازمینه کابل او د هیواد ځینې ولایتونه په همدې شپې ورځو کې د ګرمې هوا شاهدان دي. پلازمینه کابل تقریبا دغه دوه درې ورځې را په دې خوا واقعیا ډېره زیاته سخته ګرمه ده. کله چې چاته د ګرمۍ نه یادونه کوو، صفای بیا دوی وای چې په خیدغه کسان چې په مشرقي زون یا هم په داس ولایتونو کې بوسي چې هلته هوا ډېره زیاته ګرمه ده، پرېږده چې تاسو د هغوی لرې نه راشئ. دا داسې نه ده چې موږ په کابل کې یو سونو ژوند کوو نو حداقل خوشحاله یاست او تاسو له حالت نه هم نه یو خبر. همیشه دعاګانې کوو چې دغه ګرم فصل په خیر او آرامۍ سره پای ته ورسیږي او که هوا هم ګرمه ده، کوم کارونه او فعالیتونه چې ترسره کوئ نو کارونه فعالیتونه مو په خیر سره پای ته ورسیږي. الهي امین. نو دغه موضوعاتو باندې به خبرې اترې کوو. د قدر وړ مېلمانه موږ سره دي، تاسو زموږ هم تر وروستۍ شپو پورې ملتیا وکړي. اوس به لاړ شو په ګډه سره ښکاري راپور به وګورو چې زموږ ګران همکار نصرت ساحل کومې سیمې ته تللی دی. راپور ګورو، وروسته د هغې بېرته راګرځو. شمشاد تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیک هیلې مو منئ. په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله باستئ، درون سهار خپرونه ده او د ښاري راپور برخه ور راورسېد. نصرت الله ساحل هم راغلی د کابل ښار وزیر اکبر خان تپې ته. لکه څنګه چې تاسو ګورئ، دلته تر ټولو غټ بیرق هم لګېدلی دی، د افغانستان تر ټولو غټ بیرق. نو دلته راغلي ښاریانو سره به خبرې اترې ولرو، ملتیا مو وکړئ. قدرمن لیدونکو، ته یو ګران دوست ولاړ دی، ده ما ته ویلی چې ما سره مرکه وکړه خو ما نه به ټپې او سندرې نه غواړي چې ملایم که نه. ښه، ګران نوم دې څه دی؟ نوم مې نصرت الله ملا خیل درګای ده، د کابل ولایت د قرباغ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. قدرمن لیدونکو، یو تخلص کې فرق دی، نوم زما د یو دی، ښه، یوازې تخلص کې فرق دی. بېخي سمه ده. ښه، دا نوم درته چا ټاکلی؟ نوم مې پلارجان ټاکلی. ما ته مې پلار ټاکلی. ماشاء الله، ډېر ښه. د کوم ځای ته ویلی؟ زه د کابل ولایت د قرباغ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. قرباغ، دلته څه دپاره راغلی؟ دلته یو څه کار و، بله ودرې دغلته لږ منظره وکړو. د قنداري خبره، چکر ته راغلو، دا تپه هم نه ولیدلې، نږدې نه، لرې نه هم نوم اورېدلی او میلې ته راغلي و. مخکې د افغانستان فکر کوم تر ټولو غټ بیرق هم لګېدلی دی. او ډېر غټ بیرق ده. کامرامن عکسونه هم واخیستل موبایل کې، او عکسونه هم واخیستل. دا بیرق هم نږدې نه د تماشا کوو، اولین بیرق ده په افغانستان کې، مثلا په پایتخت کې دلته، چې غټ بیرق ده په ملي بیرق. څه به راته وایې؟ ټوکه، جالبه خاطره، زمزمه، څه راته وایې؟ جالبه خاطره به درته ووایم. د مخکې هوټل کې ناست وو، هلکان خو د کورونا ټیم هم ده که نه، هوټل کې یو ځای ناست وو، ملګري څلور پنځه وو، دوه درې ووتل، دوه کسه ناست وو. دا ناست کسان وایي ځي که نه، څه ټیم ختم ده، ځو کور ته، ناوخته ده. په حالت د دې کې چې دوه درې وتلي، موږ ته وایي ځي که نه، والکانو موږ ناست وو، په زور یې راویستلو. هغه څه کې دا ټول مجلس حاضر ده، دغه موږ ته ډېره جالبه ډېره جالبه خطره. او تا نه ډېره مانه وروستۍ کې پیام اورو. پیام خو خاص پیام دا ده چې وطن کې سوله او آرامي راسي. وطن بدبختۍ پر طرف روان ده. د هر افغان دا هیله ده چې سوله او آرامي، وطن کې قراري، دغه هر څه ده موږ ته. بالکل، تا نه ډېره مننه. تاسو نم ژوندی اوسئ. سلام رو. سلام علیکم. جوړ په خیر. نوم دې څه دی؟ نوم اسرا الله ده، قرباغ. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. قرباغ دوړه ده، قرباغ استه پهلوان استه که ترزوی بده؟ ترزوی ده، ترزوی خو ترګورو می کنه. خیر ده، نه سو ترګوران کاکا زمان ترګور ولی از مونږه دې پښتنو کې کنه. ترګور به خې د دشمن ته ویل کې کنه، دشمنانی سره دا خبر. خو هغه خبر خو سیده، خو بیا هر چا خپل شخصیت، مونږه بیا د سره ملګرتیا ورور ولیده.
دلته سره پر راغلی استې ځان تاسو کې نور دوستان هم درسته دنته خو راغلی اسو نور دوستان هم دی خوړال دی او دلته څه کارو بیا مونږ ویلې راځي چې یو چکر مناظره وکړو او خو وخت هم د خ ټیم ده خنو اوس مونږ ته څه ډالې راکوي زه خو خرچې ته سر نه شم دلته براته اوسو ایټو کا جالب خاطره یم زمزمه وکړي یار ټوک او دغه شیان مدونه زدم نه دی او تاسو ته پیام دادن نور به څه پیامې زمونږ مونږ دغه غواړو چې په وطن کې سوله و آرامي راشي سوله خو د ټولو افغانانو هیله ده ستاسو پیام څه ما دوه پیام دی او د ځوانانو خواهش ده چې درس وي او زحمت وباسي د افغانستان سوکالۍ لپاره کوشش وکړي او دوهم پیام دا چې دا کرونا لږ جدي ونیسي ډېر مهمه مرض ده خلک ډېر نه پتنګ دي کرونا نه ډار لږ ډار سوی ماسک ته چیرته ماسک مې اوس لري که ته ما ته وخایه جب کې نه نه وای ته وګوره وخایه ما هلته وغورځو دروازه کې ماسک کرنه پرې وسته نه نه پرې خو دې تا نړۍ روان مننه تاسو نه دا خو کم څوک چې ایمان قوي ولري نو مشکل نشته دا ماسک ضرور نه ده ایمان دې چې قوي مرض دم نه نیسي نو ځان ساتل فرض دي کنه باید ماسک وکړو بیام د څه مثال د څه ځای کې ماسک وکارم نه د څه ګرو باش سي ماسي ماسک باید سره واو بالکل تاسو دوه نړۍ رمن قدرمن دن کو دل ته بل ګران دوست ناس تو سي تیر دل مډر چورت کیو خا مزه پر اتاو شما برادر خوب استي با خیر است ان جان تو سيادت خوب است چرا چورت میزنی والا دغه چورت میزنم به والا ایران مهم چیکن ام دی افغانستان بچه ایران مونده با خاطر نامی از به جوانا را سای کو سرگردان میگردد دیوانه و تو ببینیشان چرس و سگرت و خب جوانای معقول معقول بسیار والا تهران تا جوانای کاکا کاکا اما تو واسه بود که خدا روسی 5 6 نفر ایلاگ میزنش میزنش صد خودت چی وظیفه داری خدا مالا معسل هستم درس میخونم معسل هستی دکتر داشتم در رشته حقوق حقوق خیلی دیگه که تو باید سیاست گرد بزنی؟ نه سیاست چی میگم دلم از سامت ایلا کنم برم از ایجه چرا؟ خوخ بینا نامبی هست باید تو نباشی به ملک کی آباد کنم؟ والا ای که به تاس خدا برسی یعنی؟ آه والا خب نمی صبح وقت یکان زمزمه نمی چسبه؟ نمی صبح وقت زمزمه ما شما علا یاد نداره خب نخواد دیگه کوشش کنی دیگه بیا کمک برد می خانیم خب باید یا نیمه یا نیمه باشه پورا باشه فقط مصادره کتا بشنگه خب بخوانیم بخیر مهربانی مگه الله یار جان تو کفتر باش ما باشه رفیق به وفا هرگز نباشه که ماتو می شود نو به جان ما آمده خو الله یار جان تو کفتر باش ما باشه ما میرم این شار کابل است تو باشه خب پیام تا مشنم با جوانا پیام به جوانا همیست که دمی شهر خود باشن دمی افغانستان باشن این مرگ و زندگی نه ما هست مزاق دیم این مرگ و زندگی از دست خداست همی شهر ماست میگه بمریم همیجا هر جایی که بریم بازم مرخ می همیجا بهتر است که همیجا باشیم بلکه خدا خود ما آباد کنیم خدا ما آباد کنیم بخیر باشی زنده باشیم خانو قدر مونه لیدون کو دا اوس مونږ د نن ورځې خاري راپور چې تاسو درانه حضور ته ملاند کو تر بل راپور پورې تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم الله مو مل شي سحر من نیکمرغه د یک شنبه ورځ د تاس هم د رون سحر خبرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ د بریا یا کامیابی رازونه په نور خبرونه کې مو په مرحله وار شکل په دغه موضوع باندې خبرې اترې کړې دي نن هم خوشبختانه قدرمن استاد محب الله حیات په دغه برخه کې زموږ میلمه دی پر همدې ښکلي موضوع سره بحث کوو هغه کسان چې په دغه رازونو پوهیږي نو حتما ښه کاره باید او بریالیتوب ته هم رسیدلی هستئ هغه کسان چې دغه رازونه مو تر دې دمه نه دي ترلاسه کړي او ورباندې نه پوهیږي نن دغه ښکلی بحث له موږ سره تعقیب کوي حتما به په دغه رازونو باندې پوهشئ هر څه ستړي مه شئ سهار سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته ستاسو لیدونکو ته خدای دې وکړي چې ښه سهار مو پیل کړی او دغه تر څنګ روحي او جسمي سلامتیا مو په برخه وي مننه استاد دغه د بریا رازونو باندې په تیرو خپرونو کې تاسو هم غږېدلي وئ څومره به ښه وي چې دا مغزې نه بیا راپیل کړو هغه کوم رازونه چې پاتې دي هغه کوم رازونه دي چې یو شخص یو ځوانې په ټولنه کې انجام کړي او بریا ترلاسه کړي بالکل زمونږ په تیرو بحثونو کې چې د بریالي انسان په اړه درلودله نو درې څلور ورځې وروسته یو څوک یو هیوادوال زما پوښتنه وکړه چې استاد تاسو د بریالي انسان په اړه بحث کوئ خو که مهرباني وکړئ د یو موجود چې موږ ورته انسان وایو څنګه دغه انسان بیا بشپړ انسان کېدلی شي
دقیق د دې په اړه باندې لک معلومات راکې چې یعنی بشپړ انسان کوم انسان ته وایي. البته زه باید د دغه سوال په جواب کې وایم چې مک بشپړ انسان له مختلفو تعریفونو سره له مختلفو دیدګاو سره پیژنو، یعنی پوهان له هر اړخه یعنی مختلف مکتبونه شته چې د بشپړ انسان په اړه باندې معلومات راکړي. لمړی نظر چې د انسان پوهان یا د انتروپولوژیست له څنګه نظر تاسو ته وایم چې هغوی د بشپړ انسان لپاره بعض موارد بعض خصوصیات په نظر کې نیولې دي. کچیر دغه خصوصیات په انسان کې وي نو موږ دغه انسان بشپړ انسان دته بشپړ انسان ویلی شو. لمړی بعض قوی دي لکه د حس قوه لرو یا د احساس قوه لرو یا غته موږ سنسیشن یا ایموشن هم وایو. کچیر دغه لمړی مورد په انسان کې وي نو انسان ورو ورو لکه نردبان یا لکه یو پول غوندې پتلو باندې پیدا کیږي، دي ته چې انسان دلته تکمیل شي او انسان ته موږ بشپړ انسان یو. دغه بشپړ انسان بیا نو د کامیابیو لارو ته ځان ورسوي او دغه ترڅنګ خوشبختی ته ځان ورسوي. لومړی قوه د حس قوه ده، دویمه د خیال یا د تخیل قوه ده، او دریم بیا چې دا نو د وهم قوه ده. البته زه وهم د قاموس په فارسی یا په پښتو کې تاسو وهم په هغه د چشمه چې لیکل کیږي پاغه کې وایم په هې حلوانه. دغه درې قوې چې په انسان کې وي نو انسان بشپړ نه دی، ځکه بشپړ نه دی. دا د انسان پوهانو نظریه ده چې دغه قوی په حیواناتو کې هم شته نو موږ نشو کولای چې دغلته انسان ته بشپړ انسان وایو. خو کله چې د عقل موضوع راځي نو انسان عقل پیدا کوي نو دلته د انسان او د فرښتې یا د ملایکې بحث راځي، یعنی دلته انسان د فرښتې ځای نیسي. دقیق زبردست تاسو وایم چې فرښته یا فرښتې یا ملایکه څه دی، دا یوازې عقل لري او د عقل تر څنګ هغه د تاسو ته ډیره زیاته پته ده چې هغوی نو د الله تعالی عبادت کوي نور هیڅ کار نه لري. نو دلته انسان د عقل په درلودلو باندې د فرشتې ځای نیسي یا د ملایکې ځای نیسي. خو مهمه برخه یا د انسان د بشپړتیا برخه په دې کې ده چې انسان پوهان وایي چې انسان فرا عقلي بحث وکړي، یعنی د عقل نه اخوا. د عقل نه اخوا موږ په مختلف علومو کې بعضې ورته میتافیزیک وایي، فلسفي اصطلاح کې ورته ماورای طبیعه وایي، چې دلته انسان کله چې ماورای طبیعه بحث کوي یعنی مثلا میتافیزیک ته رسیږي، دلته من عرف نفسه فقط عرف رب ته رسیږي. ځکه دا خبره کوم چې انسان د زنه هغه ته رسیږي. تاسو یو بحث لرئ د عرفان په اړه باندې یا تصوف په اړه باندې چې دا ډېره زیاته مهمه برخه ده. بل نظر چې انسان بشپړتیا ته رسیږي دا دی چې د عرفان یا د تصوف بحث دی. موږ یعنی بشپړ انسان تر هغه ځای وپېژندل چې فرا عقلي بحث وکړي، یعنی عقل نه اخوا. او د عرفان بحث په دې کې دی چې بشپړ انسان هغه انسان دی چې د زنه هغه ته ورسیږي. زه هغه څنګه زه چې دی منه عرف نفسه ده، یعنی موږ ځان وپېژنو صحیح دی. او من عرف نفسه فقط عرف رب هغلته کېږي چې موږ له زنه هغه ته ورسیږو. یعنی څه؟ یعنی په دې معنی چې عرفان وایي وایي بشپړ انسان هغه انسان دی یا بریالی انسان هغه انسان ته ویلای کیږي چې له زنه هغه ته ورسیږي، یعنی دومره په ځان باندې ښکېل اوسیږي، دومره ځان وپیژني چې له ځان نه وروسته هغه نو اسمان ته یعنی الله تعالی ته او هر ځای چې الله تعالی اوسیږي یعنی هغه ته ځان ورسوي، یعنی د زنه هغه ته ورسیږي. هیڅکله بیا هغه انسان هغه ځان ته زه نه وایي، یعنی من هلته نور نشته. ټول خبره په هغه کې ده یا په او کې ده. یعنی دلته بشپړ انسان هغه انسان دی چې زه نه هغه ته ورسیږي او ټول مسائل ټول موضوعات پر ژوند کینو هغه پر مخ وړي چې د کامیابی او یوازنۍ ځای ته ورسیږي. دغه ترڅنګ دریم دیدګا یا دریم آنت داسې دی چې جمهور علما یا په ټوله کې ډیری پوهان په دې نظر دي چې و مورده یا و سیزونه په انسان کې کوي نو بشپړ انسان موږ ورته ویلی شو. دا په دې معنی دی چې لومړی برخه انسان باید خواړه وخوري، یا لومړی مورد انسان باید خواړه وخوري، خواړه څښاک، دویم خوب کول، او دریم جنسی افکار درلودل. ګورئ دا د علماو یا د پوهانو نظریات دي چې کچیر دغه درې مورد په انسان کې وي او دنه روسته یا دنه اخوا نور په ماغزه کې یا د په آن کې نور چي نیوي نو د انسان ته موږ بشپړ انسان هیڅ کله ویلی نشو. ځکه دا په حیواناتو کې هم شته. دلته زه یو څه ویل غواړم چې زموږ لیدونکي د تناقص فکری پیدا نه کړي چې اوس استاد وایي چې انسان حیوان نه. کچیرې تاسو وګورئ کچیرې دغه درې مورده یعنی خدای نه خواسته په انسان کې همیشه وي او دنه نور تغییرات رانشي
خواړه وخوري څښاک وکړي صحیح دی خوب وکړي او جنسي افکار ولري نو دلته تاسو هیڅکله بشپړ انسان نشوي لري خو بیا نو دلته د اسلام نظریات هم د سر یو ځای شوی وایي چې کڅوک د د تر څنګ د مواردو تر څنګ یا د دې مواردو په درلودلو باندې څلورم مورد په ځان کې ولري چې هغه د علم یا د پوهه ګټه رسون کې نور ته وي دلته انسان ورو ورو لکه فکر وکړي چې بشپړتیا ته نږدې کیږي څلورم مورد دا دی چې تاسو علم یا تاسو پوهه ګټه رسون کې نور ته اوسئ پنځم اخلاص مو ډیر کامل وي شپږم عمل مو ډیر صالح وي اعمال یعنی دومره صالح وي دلته د اسلام نظریات مالو چره ګټ شوی په همدغه معنی ده چې اعمال مو دومره صالح وي چې نور ته ولګو نور ته تاسو یو سمبول یا مثبت سمبول واقع شي بلې همدغه خبره ده او اووم مورد چې ډیره زیاته مهمه ده هغه د عقل قدرت دی یعنی د عقل قدرت د انسان سره وي نو په ټوله کې بشپړ انسان بیا هغه انسان ته مونږ ویلی شو چې بعض انسان ګوري ډیری دیدګاوی یا ډیری تعریفونه چې د انسان په اړه ویل شوی دی همدغه دی چې انسان بعض وایي ټولنیز موجود دی بعض وایي چې ځیرک موجود دی بعض وایي چې داسې یو موجود دی چې یوازې د عقل سره انغښتی موجود دی خو بدبختانه باید ووایم چې دغه انسان دغه موجود چې مونږ د انسان په نوم یې پیژنو دا نو کولی شي ډېر ځایونو ته سفرونه وکړي خو یوازنی ځای ته چې سفر نشي کولی د هغه مغزه یا د هغه اند دی همدغه دلیل ده همدغه بدبختي ده د انسان چې له زنم پاتې کیږي له هغه نه پاتې کیږي بشپړتیا نه پاتې کیږي بریالیتوبونه پاتې کیږي او دغه تر څنګ چې وګوره د انسان نه به داسې یو موجود جوړ وي چې ظاهرا به انسان وي خو متاسفانه بدبختانه ټول کارونه حتی د حیوان هم به بدتر وي ځکه دا د قرآن کریم یوه برخه ده چې د قرآن کریم یو کلام د الله تعالی یو کلام دی چې په قرآن کریم کې دغسې انسانانو ته یې ویلي دي چې بل هم عدل بعض وخت ګور انسان ته الله تعالی په قرآن کریم کې ډیر لوړ مقام ورکړی ډیر ښه صفتونه بیان کړي دي خو بعض ځایونو کې دومره یعنی پست یا دومره رضالت ښودلی د انسان چې ویلي چې دا د حیوان نه هم بدتر دی دا ځکه چې مثلا که موږ دغه درې فکرونه یا درې اندونه یا درې سیزونه په ژوند کې ولرو چې خواړه وخورو څښاک وکړو ویده شو او دغه تر څنګ جنسي افکار په ذهن کې ولرو نو دا خو بیا نو د انسان بشپړتیا نه ښیي دا د بشپړ انسان په اړه باندې اگر چې دا د بشپړ انسان ډیر یو بحث ډیر غټ بحث دی چې هلته نو بیا د نیچه یا د نورو غربي پوهانو بحثونه دي چې هغه هم باید وویل شي خو زه په هغه باندې نه غواړم ډیر بحث وکړم راځم خپل موضوع ته چې زموږ په تیرنۍ برخه کې د لومړۍ برخه کې د بریالي انسان د خصوصیاتو یا د ځانګړنې په اړه باندې بحث درلوده موږ یوازې دوه مورده وویلې چې یو دغه انسان الله تعالی باندې ډیر زیات ښه یعنی اعتماد کولی شي توکل کوي فاذا عظمت فتوکل علی الله ان الله یحب المتوکلین چې دا مو ویلې او دغه تر څنګ د وخت مدیریت ورته ډیره مهمه ده درېم نن چې په بحث کوو د موخو ټاکل دي چې تاسو شاید په پروموشن کې دا خبره کړې وي چې د موخه ټاکل یا د هدف ټاکل بریالي انسان لپاره یو اصل دی یعنی داسې موخه چې دغه موخه د بایس کې چې دغه انسان د خوشبختۍ او جزیره ته ځان ورسوي یعنی داسې یو انسان شي چې یوازې یو الګو نور ته دی برابر شي او ټول خلک د رفتار د کردار او د آن نه استفاده وکړي داسې موخه ټاکي چې موخه رسیدون کې اوسېږي داسې موخه نه چې ناممکن وي یعنی ممکن موخه ټاکي دویم د نوي اطلاعاتو په لټه کې وي بریالی انسان یا هغه انسان چې د بریالیتوب یا د کامیابۍ په لټه کې وي نو دا د اطلاعاتو د نوي اطلاعاتو په لټه کې وي البته داسې اطلاعات نه چې نن زه وګورم چې مثلا صفای کوم ډول نوي کالي اخستلې دي یا مثلا په علمي موضوعات بله په مدرس کې څه بدلونونه راغلي دي یا مثلا ارایشګا مسایلو کې څه مسایل راغلي دي رقم هغه کړی ګیری خط سره او بالکل یعنی دې موضوعات پورې نه دی تړلې یوازې نیو اطلاعات په دې معنی چې په علمي موضوعاتو کې تخصصي موضوعاتو کې ټکنالوژي کې یا هغه موارد چې د ژوند په بدلون کې مثبت رول لري په هغه موضوعات پورې دا سړی روان دی یعنی مواردات ما شاید معنی غلط شي خو پر صورت شپږم یا پنځم مورد به وایم چې هغه دا چې دغه بریالی انسان همیشه کوخخ کوي چې د هیڅ چا په ژوند کې مداخله ونه کړي
ای د هیچ چاپ ژوند کې قضاوتونه به ځای قضاوتونه ونی کړی ځکه دا ځان ته د مفتی نه وای ځان ته د قاضی نه وای چې زلار شم د هر چاپ ژوند کې مداخله وکم ځکه پویږي چې د یو چاپ ژوند کې مداخله کول د د ناکامۍ سبب کیږي د یو چاپ ژوند کې به ځای قضاوت کول د د بدبختۍ سبب کیږي نو بریالي انسانان ټول یو راز پمدغه کې نغخته دي چې د هیچ چاپ ژوند کې مداخله نه کوي خو د یو چاپ ژوند کې مداخله کوي چې هغه خپل ځان یا خپل ژوند دی چې د خپل په ژوند کې مداخله کوي او بس بل مورد هیڅ دغه انسانان تاسو وګورئ چې په ټولنه کې ګوري هیڅ کله په هیڅ وجه د کبر یا د غرور خبره په ځان کې نه ګوري هیڅ کله یعنی کبر غرور دغه په ژوند کې ځای نه لري دا ځکه چې دا خلک په دې اندي چې وای دا ژوند ډیر لاند دی ډیر زیات لاند مثلا تاسو لار شئ څوک چې یو چا چې 55 کال عمر تیر کړی وي لغه نه پښتنه وکړي چې دغه ژوند د څنګه تیر شوی هغه به تاسو چې باور وکړئ زه دغه 55 یا 60 یا 70 کال ژوند مې چې تیر کړی هیڅ نه پوهیږم چې څنګه مې تیر کړ څنګه مې تیر کړ شاید یو کال شاید دوه کاله شاید درې کاله شاید لس کاله شاید دوه ونې درې هفتې درې میاشتې ما په سختیو کې ژوند کړی وي خو باور وکړئ نه پوهیږم چې څنګه دلته راغلی څنګه د ژوند ته ورسېدم خو د دې هر څه په خلاف مونږ چې ویل دغه خلک فکر کوي چې ژوند ډیر لاند دی نو زما پیغام بعض خلکو ته دغه دی چې بعض انسانانو ته چې ژوند خو ډیر لاند دی نو ډیر زیات کوخخ باید وکړو چې ښه انسانان واوسیږو مثمر انسانان واوسیږو خلکو ته مو خیر ورسېږي ډیر زیات هیله یعنی هیله مو داوید د خپل ځان نه چې ډیر خلک یعنی وبخو ډیری انسانان شته چې ډیر زیات په دې موضوعاتو کې ځان کلک نیسي چې هیڅکله نه غواړي چې څوک وبخي پر صورت تاسو وګورئ چې دغه انسانان یو آن داده چې کچیر تاسو مثلا 10 میلیونه یا 15 میلیونه یا 10 میلیونه چې هر څومره پیسې ولري نو تاسو به هغه پیسې په جیب کې ولري چې تاسو په جیب کې ځایږي صحیح ده هغه نور به تاسو په بانک کې ولري دغه تر څنګه پلس 15 شل کورونه ولري تاسو په هغه کور کې ژوند کوي چې دی یوې توشک یا دی یو بالښت ځای لري هغه نور کورونه بیا به خالی وي یا به کرام ورکړي نو ښه خبره داده چې مکه خپل هم ناو یا خپل هم نسل یا خپل لکه خپل په مثل چې موږ انسانان یو هغه سره مرسته وکړو بل مورد د بریالي انسان دا دی چې د ناویل قدرت لري بعض انسانان دي په خوشحالي کې بعض خلکو سره ډیر زیات وعده کوي چې کله انسانان خوشاله وي نو هغه وعده کوي چا سره چې زه به دا درته کوم هغه به درته کوم دسه به درته کوم داسه به درته کوم ځکه خوشاله یې کنه یا ډیر چې غمګین وسیږي نو خوشاله وي ځکه الله تعالی درته فرمایو اسلام درته وي تاسو اعتدالو یعنی اعتدال په هر څه کې وکي یعنی ډیر خوشالتیا یا ډیر غمتیا کې تاسو یو چاته واده مو ورکوي نو واده ورکوي وخت ګوره هغه واده بیا نو واده خلافی شي دغه انسانان په دغه وجه د نوایل قدرت لري چې دغه د نوایل قدرت د بایس کې چې دوی خپل ژوند کې کامیاب اوسيږي بریالي توبون ته ځان ورسي تازه که دا خبره کوم چې کچیر تاسو یو چشتر نغواړي او دغه په وس کې نیوي یا دغه ته په توان او قدرت کې نیوي نو مستقیم درته چې نو وروره نه درته وي خو زمونږ په افغانستان کې زمونږ په ټولنه کې هیڅ دغه د نوایل قدرت ډیره انسانانو کې نشته حال دا چې وی لسل هونه و نه خي بالکل خو بیا هم تاسو ته وی بیا هم تاسو ته وی چې ز کولای شم دا کار زه درته کوم زه به درته وکم وادي به درته ډیر ورکې ځکه یا به ډیر خوشاله یا به ډیر غمګینی چې کله بیا نو تاسو بیا کور ته ورځي یا مثلا بیا دروازې ته ورځي یا بیا سر سره ګوري بیا به درته باندې وانی وکي چې یا نو غواړي ځان ته کم راوړي او دا کار ز کولای شم بالکل خو بریالي انسانانو کې دغه راز شته چې د نوایل قدرت لري بل دغه انسانان هیڅ کله بهانه نه راوړي تعلل نه کوي تعلل نه کوي ځکه دوی وایي چې کچیر موږ بهانه وکړو دا په دې معنی نه چې موږ هیڅ کله ژوند نشو کولای هیڅ کله د بریالي توپ هغه مزه نشو څکلای نو خو خبره دا ده چې دغه مواردات یا دغه خصوصیات چې موږ بیان ک او دغه تقریبا سل مواردات یا سل ځانګړنې دي چې د یو بریالي انسان په وجود کې باید وي او شته دی نو دغه ټول مواردات یا دغه ټول ځانګړنې او خصوصیات د بایس کې چې انسان بریالي توپ ته ځان ورسوي او نور انسانانو سره ډیر زیات په توپیر کې اوسيږي په توپیر په دې معنی چې مثبت توپیر مثبت بدلون خو ژوند آرام ژوند خپل کورنۍ سره په ډیر آرام او فضا کې ژوند وکي او نور هم
نور زاینو ته ځان هم ورسې. دخن استاد مخکې تاسو دا ونه کړ چې موخه به تاغه وټاکل شي چې امکانات موجود یا من هغه ترسیګو یو غربي پوه یو چیرته ما دا مطالعه کړې په چې موخ هم سپوږمۍ وټاکي کله اقل تاسو سپوږمۍ ته نه رسېږي ستوره کې بس تاسو ځای تاسو دغه نظریه سره څومره موافق یاست؟ زمک نظر یا زما نظر دا دی چې موخه باید تر ډیره بریده داسې موخه وي چې تاسو د هغه د لاسته راوړلو امکانات ولرئ. مثال که زه غواړم زه مشترک ژوند وکړم دا خو نو یو ناممکنه خبره ده. ممکن سل کاله دوه سوه کاله وروسته پوهان راشي ووایي چې په مریخ کې یا په مشترک چې محب ویلی وو هلته ژوند کیدلی شي، خو زه اوس دغه پوهه په مونږ کې شته، په ټولنه کې یا په نړۍ کې شته، په ټکنالوژۍ کې شته چې امکان د دې نشته چې موږ په مشترک ژوند وکړو. خو دا چې دی چې دا پوه ویلي دي چې تاسو په سپوږمۍ وټاکي او ستورو ته به رسېږي، د ده هدف دا دی چې تاسو لوی لوی اهداف وټاکي، په ما لوړ فکرونه ولرئ او لوړ فکرونه د باعث کېږي چې تاسو هغه وړوکي او یا مثلا کوچنی کوچنی اهداف ته په ډېر اسانۍ سره ورسېږي. دلته د سلف کانفیډنس خبره هغه کړی ده، هدف یې یا موخه یې د مغې پوهه همدغه ده چې یعنی تاسو په ځان دومره باور ولرئ، دومره باور ولرئ چې تاسو وشئ کولی د هغه موخو د رسېدلو چانس ځان ته میسر کړئ چې تاسو ډېر لوړ هغه ټاکلی، یعنی داسې موخې هم ټاکلی دي چې ډېر لوړ وي. مثلا تاسو ورځنۍ موخې لرئ، ونۍ والا موخې لرئ، د میاشتې موخې لرئ، او د ټول کال یا د ټول عمر موخې لرئ. او تر ټولو ښه اهداف هغه دي چې کوچني اهداف وټاکل شي د لویو اهدافو د رسېدو لپاره. مثال یو پوه وایي چې یوازن لوی پاستور د هغه نوم دی، هغوی وایي چې د یوازنۍ ګنج یا یوازنۍ خزانه چې د جستجو کولو یا مثلا د لټولو ارزښت لري هغه موخه ده، هغه چې هر چیرته وي. مثلا هغه نه تنها چې په سپوږمۍ کې بلکې په ټول کهکشان کې تاسو د هغه لپاره هڅه وکئ او د هغه لپاره تر ډیره بریده هڅه په دې معنی وکړئ چې هغه ته ځان ورسوئ. انسانان چې موخو ته ځان رسوي نو هغه په دې معنی ده چې خوشحالتیا یې په ژوند کې شته. او یو پو بل وایي چې دغه موخو ته ځان رسول ډیره زیاته لذت لري، نظر هغې ته چې تاسې ورسېږي، یعنی نهایي مرحلې ته چې ورسېږي هغومره پکې خوند به نه وي. خو چې کله تاسې حرکت کوئ او په دې لاره کې له مختلفو موضوعاتو له مختلفو مسایلو سره مخامخ کېږي نو دې کې به ډېر خوند اوسېږي، نظر هغه پایلې ته چې تاسې موخې ته ځان ورسوئ. دقیقا وسه زیاتره ځوانان دي چې موږ وګورو موخې ټاکي، هدفونه ټاکي، خو چې لږ زره د ستونزو ناخوالو سره مخامخ شي بیا ډېر زر ناهیلي کېږي، هغه خپل همت د لاسه ورکوي، هغه هدف ته نه رسېږي. هغې ته څه ویل لري؟ زما ویل هغه انسانانو ته دا دی چې هیڅکله تسلیم نشئ. ګورئ یو تاسو هغه اتمن پیژن ناپلیون هیل تاسو پیژنئ، هغه به ویلي چې زه غواړم د ډیرو خلکو په مخ کې، د ډیرو انسانانو په مخ کې د خپل د کامیابۍ یوازنی راز خلکو ته ووایم. نو هغه به چې کله د مجتمع یا آډینس ورته راغی، ډیر خلک راغلل، ځوانان راغلل، ناپلیون هیل یوه خبره وکړه، ویلي چې زما د بریالیتوب یا زما د کامیابۍ یوازنی راس په دې کې نغښتی دی چې زه هیڅکله تسلیم نشولم، هیڅکله تسلیم نشولم. دغه خبره یې وکړه او د تریبیون یا دغه نه ښکته شو، لاړ، خلک حیران شول ورته چې دا څنګه حساب دی. په یوه جمله کې ټوله خبره خلاصه کړه چې زه هیڅکله نه یم تسلیم شوی. هغه انسانان چې کله کله 90% 95% موخې ته یا مثلا کامیابیو ته ځان رسولی، خو 15% یا 10% لاره پاتې، ډېر ورباندې له هرې خوا نه فشار راځي او نو دا سړی تسلیمیږي. چې کله تسلیم شو یو کس راځي، هماغه 95% یا 90% چې دغه سړی کار کړی له هماغه ځای تعقیب کوي او 15% نور کار کوي، موخې ته ځان رسوي. خبره په دې کې ده چې همت له لاسه ورکول په دې معنی ده چې موږ یعنی بشپړ انسان نه یو. اصلا انسانان تر څو چې ژوندي دي باید همیشه همیشه او هر وخت خپل کوخونو ته دوام ورکړي. ځکه تاسو وګورئ چې سقراط په اتیا کلنۍ کې لګیا و د موسیقي او آله زده کوله، شاګردان راغلل، استاد دا خو ډېر شرم دی چې ته لګیا یې په اتیا کلنۍ کې او د مرګ په وخت کې لګیا یې ته د موسیقي او آله زده کوې. نو هغه ورته ویلي چې شرم زما لپاره دا دی چې زه یې زده نه کوم. صحیح دی، شرم زما لپاره دا دی چې زه یې زده نه کوم. صحیح دی، نو خبره په دې کې ده چې تاسو هڅه وکئ چې هیڅکله همت لاسه ورنکئ او د هغه تر څنګ هیڅکله ژوند ناخوالو ته تسلیم نشئ. ځکه دا ناخوالې دا ستونزې دا چې دی ختمېدونکی ده. زه یو پیغام
دغه خلکو ته چې همت الله سور کې ورکم ګوري تاسو په ژوند کې کسلیر ساته په یو شبانه روز یا په یو شپه ورځ کې لری تاسو باور وکړئ چې اته ساته خوب نه روسته شپاره ساته نور چې وخت لری په دې شپاره ساتونه کې شاید 2 ساته 3 ساته تاسو ستونزو سره ناخوالو سره توتري خوالو سره مخامخ اوسئ باور وکړئ 15 ساته 10 ساته 14 ساته 12 ساته نور خوشاله سره مخامخ یې د خپل کورنۍ سره خوشاله ژوند لري دوستان لري اړیکه خ اړیکه لري د بریالیتوب یوازنی بل رازم دغه دی چې انسانان خ اړیکه لري نور انسانانو سره دا سړي اړیکه لري چې د اړیکه د بایس کیږي چې دوی کامیابی ته ورسیږي نو دا په دې معنی ده چې کوم مشکل یا ستونزه یو وي نو موږ لس سل پنځل لس شل پنځوشت نور لارې ورته لرو چې دا ستونزه حل شي یعنی څه یعنی مثبت کارونه د انسان په ژوند کې ډیر زیات دي خوشحالتیا د انسان په ژوند کې ډیر زیات دی خو بعضی وخت نارامی یا بعضی وخت ناخوالی یا بعضی وخت توتریخوالی چې راځي دا هم د ژوند یو قانون دی دا هم د ژوند یو اصل دی چې موږ باید د غم سره باید د ناخوالو سره باید د توتریخوالو سره مخامخ وایسو د انسان تاسو په نړۍ کې نه ګورئ چې هغه هیڅ غم نه لري هیڅ درد نه لري هیڅ ستونزه نه لري کاغه پوه دی کاغه ناپوه دی کاغه هر رقم انسان دی نو خبره په دې کې دی چې موږ له هرو تجربه سره مخامخ کیګو نوخه خبره ده له هر تجربه سره مثبت لاسته راوړنه ولرو هیڅ کله تسلیم نشو همت الله سور نکو او یوازنی ډیره خبره ده چې تاسو که موخه ټاکئ نو د موخه لپاره پایبند اوسئ همت الله سور نکئ په دې لارو کې به تاسو ډیره ډیره ستونزې سره مخامخ کیږئ خو خبره ده چې له اهل تخصص یا اهل خبره سره تاسو مشورې ولرئ د غل نظریاتونه له هغو د هغو اندونو څخه د هغو تجربیاتو څخه په استفاده او په ګټه باندې تاسو وشئ کولای چې د بریالیتوب جزیرې ته ځان ورسوئ او خوشحاله او آرام ژوند ولرئ خو موخه متعقب کوي په هر حالت کې په هر حالت کې باید دا کار وکړئ کور ودان استاد مننه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ د قدر وړ پیوړې با استعداد ململرو نو تاسو هم زمنګ ملتیا وکړي نو هیله من چې دغه برخه نه تاسو هم یو څه خوند واخلي ځکه ډېر په زړه پورې او مهمه موضوع ده عرفان او تصوف د ښوونې او روزنې پوهنتون استاد پوهندوی لیکوزه طیب استاد ستړي مشئ تاسو ته ښه راغلاست وایم سهار مو په خیر استاد ستړي مشئ خبرونه ته ښه راغلاست مننه کورم ودان ستاسو د ټولو انسانانو د سهار نیکمرغه وي او یو تصحیح وکم چې رتبه مې په انوال دالکه یو رتبه دې راټیټ کړم انوال علي کوزی طیب د ښوونې او روزنې پوهنتون د پښتو څانګې استاد خوشحاله شو کور ودان استاد ډېره زیاته مننه چې وختي راغلی خپرونې ته زموږ بلنه مو هم ومنله سلامت اوسئ دا خو د ټولو وظیفه ده هغه په پاسیوانانو خبر وایي انجامې وظیفه است تاسو چې شپه ورځ دلته ناست یو ساعت خو موږ هم دا خپل وظیفه ګڼو چې راشو یو څه وکړو چې د لیدونکو د وطنوالو هغه وخت هم ښه تیر شي یو څه زده کړي کور ودان استاد د تصوف او عرفان په اړه به ستاسو نظر واخلو ډیره مننه خوشحاله یم چې نن خو ستاسو سره د ځوانانو سره ناست یم او زموږ پوهنتونونه هم رخصت دي زه د دغه مضمون استادم یم اگر چې استاد وایي خو مشکل دی په تصوف کې خو تدریسوم ای دقیق او دا صفای سیم زمونږه د ژوندې یو ماخذونه جوړته وای د ژوندې ماسلینو نه ده نو تصوف خو یو ډیر لوی ستر علم ده او دا د سې علم ده چې د عین شریعت ده د شریعت هغه صحیح تطبیق فکر وکړه چې تصوف ده او دا تصوف د سیلم د شدا یوازې دلته په افغانستان کې نه ده په هندستان کې پاکستان کې اندونیزیا کې د دنیا ټولو ملکونو کې چلته انسانان دي هغه مسلمانان دي که کافران دي خدا د تصوف په شکل باندې یو عبادت دوی په مخ وړاندې وړي نو تصوف دغه کلمه چې ده دا عربي ده او دا د تصوف دغه لفظن په قران کې بيخي نشته او دغه د تصوف کلمه چې دا د دویم او دریم هجری پیړۍ نه دی خورا شروع شوې ده خو د دې نه مخکې دغه تصوف
کمی کړنی چې دا سوپیان کوي دا بچی چا کولی هغه ته به زاهد ویلی تقوادار به ویلی پرهیزګار به ورته ویلی متقی به ورته ویلی خو د دغه نه بعد دغه کړنی چې چا وکړي دغه ته صوفی او عارف ویلی یعنی دغه کړنی د دې نه مخکې موجودې وې خو دغه نوم نه و ورته دا د صوفی او عارف تصوف او عرفان نومونه د دویمې او درېمې هجري پیړۍ نه رادی خوا پایل شول د دې نه مخکې دغه کړنې چې چا کولې ما تاسو ته مخکې یادونه وکړه چې هغه ته به متقي ویلي اوس موږ وایو چې دغه سړی صوفي ده صوفي چا ته وایي چې هغه پنځه وخته لمونځ کوي تسبیح ورسره یي ږیره یې پرېږي او ښه کارونه کوي وایي هلکه دا صوفي ده دغه په دغه نورو کارو کې بیخي نه ده حال دا چې د تصوف په هر شي کې یو اصل شی یو بیا کافي یا غلطي نو تصوف په مام دغسې ده یو حقیقي تصوف ده چې هغه ډېر ښه شی ده حقیقي تصوف هغه تصوف ته ویل کېږي چې هغه د شریعت خلاف نه وي دقیق یعنې د شریعت سره د ده کارونه ټکر ونه لري او ځینې تصوفونه خو داسې دي داسې طریقې دي چې تقریبا دې کې دوه اویا طریقې دي دا موږ هغه مشهورې چې دي چشتیه طریقه ده نقشبندیه طریقه ده سروردیه طریقه ده قادریه طریقه ده چې د دغو طریقو پیروان اوس په ګرسته دنیا کې شته دي او د دې ناخواسته نور هم ډېر زیات دي چې هغوی بیا د خپل شهرت او د خپل مقام او یا د پیسو د لاسته راوړلو لپاره یو طریقه په مخ وړي او دغه شانتې یو منظمه کوټۍ جوړه کړي هغه کې یو لس دانې چارقل راځوړن کړي هغه تاویزونه راځوړن کړي او دا سړی هم داسې وي چې ته ورته ګوري د دې نورو انسانانو څخه لږ فرق لري نو دا بیا تاویزونه کوي او جادو کوي او کوډي کوي یو شی بسې کوي چې دا بیا یعنی تصوف خلاف ده خو خلک یې کوي همدغه شانتې ډېر شیان دي مثلا جهاد ده موږ او تاسو وایو چې جهاد د خدای په لاره کې هڅه او کوشش ده دغه تاسو چې کوئ د وطن ته خدمت کوئ دا هم جهاد ده جهاد یو دا نه ده چې توپک راواخله او مخامخ انسان وژنه جهاد دا ده چې په قلم یې کوي جهاد دا ده چې په پیسو یې کوي جهاد دا ده چې کتابونه خلکو ته چاپوي جهاد دا ده چې مدرسې مکتب پول دا شی جوړوي نو بیا داسې جهاد هم ده چې خلک د دغه جهاد نه استفاده وکړله او نوم یې د جهاد که نه دوی بیا تاسو خپله وینئ تاریخ یې ویني چې د جهاد په نامه خلک غلط غلط کارونه کوي راځو اصلي خپلې موضوع ته چې تصوف هم یو هغه اصلي تصوف ده چې اصلي تصوف یعنی تصوف د صوف نه اخیستل شوی صوف عربي کلمه ده د وړیو په معنا ده پشم پشمینه پوش چې ورته وایي دا پشوانان کوم صوفي چې دا پشمینه پوش ده یعنی چپن یا چولې ده هغه چپن د وړیو نه ده ولې دا د وړیو لفظ ورته استعمال کړی وایي دا صوفي دا انسان باید داسې نرم وي لکه وړی نرم وي دقیق زورور نه وي بدماش نه وي خارجه نه وي ظالم نه وي خلک ترې ونه ویریږي خلک یې نوم واوري ورته خوشحاله شي دا خو پوست ده نرم ده نو تصوف په لغت کې دغه کلمه چې ده په معنا د وړی ده او په اصطلاح کې تصوف هغه لاره ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې موافق ژوند وکي د اصحاب الصفه خوې په ځان کې راولې چې خوې د چا نه څه شي نه غوښتل غیر د الله ده دقیق او د امر او نهی لاندې ژوند وکي یعنی چې خدای پاک درته ویل چې دغه کار وکه هغه وکي او چې ته دغه مه کوه وی نه کي دا مه کوه وی نه کي که یې وکي دې کې د ستا نقص ده خدای پاک چې چا ته ویلي دي چې دا کار مه کوه که نه خپله د دې شخص نقص پکې ده که نه الله ته څه ګټه او تاوان نشته نو تصوف د زړه پاکوالی ده دقیق تصوف داسې ده لکه دغه پخوا به چې نجونو دا لوښي مینځل که نه بیا به یې داسې یو ریګ باندې مینځل چې هغه زنګ منګ ترې لرې شي بیا لږ وروسته سیمک میمک راووت که نه په هغه سیمک کې مینځي چې هغه زنګ هغه توروالی ختم شي تصوف هغه حقیقي تصوف دغسې ده چې د سړي دغه دنیاوي خیره چې په زړه کې ده هغه لرې کوي واقعي لکه دا کرونا ته چې وایي تاسو دغه هغه ضد عفوني استعمال کوي که نه چې دا میکروب لرې کوي دا تصوف اصلا هغه غلط خیره
چې د انسان په مقابل کې چې واقعي هغه ما تاسو ته تفصیل درک چې په هر څه کې واقعي او غیر واقعي شته په هر څه کې هر شی چې ده یو عقیده یو غیر واقعي ده نو زمونږ هغه دي اکثره خلک ده یو سړی یو کتاب ولیکي هغه واقعیت ده هغه بلې تیرا پټ کی غلای کی کټ پیسی کی یو څه وسر اضافه کی کنه غیر واقعي ده یعنی په لیکلو کې د ژوند په ټولو کارونو کې یو حقیقي ده یو کاپی ده یو غیر واقعي ده دقیقا وساس د تصوف او عرفان په اړه دی ویل کاری شو د پښتو ادبیاتو په برخه کې عرفان او تصوف د کم وخت نه را پیل شوی دی او کم کارونه کم پرمختګونه دغه برخه کې شوی دی نه دی شوی دی په اړه باندې کوي ډیره مننه ګل پښتنه یو کړله دغه تصوف چې ده دا تاسو لسته د تری واندازې پوری او د کی اتیا پیسه د دین ده اتیا پیسه د دینی مسائل دي او شل پیسه د یادت تصوف برخه ده نو پښتانه خو جو ګورې چې دا پیدا شوی دي مسلمانان دي دوی دغه ابتدا نه دوی کې دا غدا تصوف شته کنا تاسو لمړنۍ با هغه د شیخ د بیټنیکه لویا خدایا لویا خدایا ستا په مینا په هر ځای تصوف دغه ته وای شیخ چیرته هر ځای کې ته باید خدای سره مینه ولري دا په لومړني باید هغه کې بیت نیکه کې شته کنه او تصوف هغه پارسی کې ورته وای دس بکار دل بیار تصوف دغه ته ویل کیږي چې په هر لحظه کې ته خدای حاضر او ناظر وګڼي او حتی کوایت خدای نه ویني خدای خو دې ویني دقیق تصوف دغه ته ویل کیږي تصوف دې ته نه ویل کیږي چې غټه ګیره دې پریخي دې او تسبیح دې لاس کې دې په کې ناز دې کنه دې ته مونږ تاسو تصوف وایو نه تصوف دا ده چې یو نیک انساني تصوف دا ده چې هیڅ چاته دې ضرر نه وي تصوف دا ده چې هغه ستانو میادیږي هر سړی او خندای په خوله راشي دې ته تصوف وایي ځکه چې تصوف په معنا دا چې د صوفي زړه پاک ده دا هغه کو دوه دی یو ظاهری هغه دا یو درونی ده دا شریعت په معنا دا ده چې ظاهر دی اسلامي دا ظاهر زو استاد قواری ته ګورم یو مسلمان قواره ده پاکه سوتره منظمه هر څه برابر خدا درونی دا د زړه معاملې دي چې کومه ده د زمیر چې ده هغه نو دوستا معلومیږي نه زمان معلومیږي نه ځان زیسی معلومیږي نه دشه معلومیږي د هغه پاکوالی د هغه سوتره کول هغه د تصوف کار ده او وای چې بس دا دنیا خدای پاک د مینې لپاره پیدا کړی او مینه وکي نفرت به خینه مني کنه وای چې دا دنیا خدای پیدا کړی دا یو ځلې پیدا کړی دا د غزمنګ استاد ژوند یو ځل ده بیا تکراریږي ده دا نن ورځ بیا نه راځي نو وای چې دا په خوشحالي په مینه په آرامتیا دغه ټولو ګټه ده ټول ته خوان داخلي دقیقا انداز نو تصوف په پښتو ادبیاتو ته د لومړني د بیت نیکه د خوانه چې را شروع شوی ده بیا شیخ متی ډیر د سی سیستماتیک ډول په مخ بوولای تاسو د شیخ متی شیرونه وګورئ تاسو باور په خدای وکي چې د مولانا د شیرونو سره د وخت کې د فرق نشته دقیق مولانا وګورن سبا په ټوله دنیا کې خلک پیژني شیخ متی غیر زمنګ استاد د پښتو ادبیات چې ویلي کنه څوک پیژنه جني وایون د یون دی مخکې بیلتون دی دا ما غدا ازل خبره کوي وای کله چې سړی د دغه اول چې انسان الله پاک پیدا کوي را جدا شي دغه اصلي ځای نه اصلي ځای د انسان څه شي دا جنت ده کنه مونږ ته خو آدم علی السلام جنت کې و د جنت نه راستون شي دا به وای جاړي جاړي تر سوپر شي خپل ځای ته لاړ نشي او مولانا ما یې ما خبره کوي کنه بیش توازنه چون حکایت میکنه از جدایی اجودیا وای د دې نه نه واورا چې هغه ولی هغه کوي دا ولی پر ولی د اصلي ځای نه را جدا شوی دا نه د سیرا پر شي وای دا کنه د جوړ د خلی واز پاتې ته دا ولی دا وای د اصلي نسل نه شیخ مدی ما یې خبره کوي وای کله چې انسان جاړي کنه دا وای هغه خپل ځای غواړي دقیق او شیخ متی بیچاره څوک نه پیژني او دا غو تاسو خپېږي چې ځینې ژبې دي چې هغه نړیوالې ژبې دي ځینې شخصیتونه دي چې هغه نړیوال دي وګوي ته کار کیږي یعنی تاسو په باور په خدای وکي دا په دې خاطر نه وای چې موږ تاسو پښتانه یو تاسو پښتو کې د شیخ متی شیر چې وګورئ جهاني شهرت لري دا حمزه بابا تصوفي فکر وګورئ یعنی دا نړیوال ورته حیران پاتې کیږي
خو چې څوک ورته یو څه شي ته خدمت ونه کړي، خو هغه خو په مغه ځای پاتې کیږي که نه؟ حقیقا همداسې. بل شعرونو یادوري دې وکړله استاذ، په اوسنۍ دور و زمان کې دغه تصوف او عرفان په شعرونو کې څنګه راغښتل کیږي او پخوا څنګه راغه بیانېدو په کې رانغښتل کیدو؟ ډېر ښه. اوس خو داسې ده چې پخوا ما تاته ویلي وم دغه تصوف په علم باندې پوهېدل هم لږ مشکل په دې دي چې اول ته باید په دین پوه شي. ته چې په شریعت پوه نه شې په تصوف بیخي پوهېږې نه، ځکه چې شریعت دغه ظاهره اصلاح د انسان ستا ظاهري شکل باید وایه لکه دا شرعي کوه سره، یا څه به یې وایي چې پیسې دې په ځمکه کې پیدا کړې والې وشماره چې شرعي شي، سبا بیا څوک در باندې دعوه ونه کړي. شریعت یعنې په ظاهره چې ته چاته ملامت نه شي او ته نو د تصوف علم چې ده په شریعي کتابونو باندې په شریعت باندې باید پوه شي. او زمونږ غټ مشکل هم همدغلته ده چې موږ او تاسو مسلمانان یو خو په مسلمانۍ نه پوهېږو، موږ او تاسو پښتانه یو د پښتنو په اصولو قواعدو پوهېږو نه، او چې دا ولې نه پوهېږو دا هم زمونږ مشکل نه ده. دا مشکل دغه حالاتو شرایطو ده، ځکه چې د اولاد څلور حق دي سالم په مور او پلار باندې، لکه څنګه چې مور او پلار حق لري په اولاد باندې چې اولاد هم پی حق لري. چې یو حق دا ده چې اول د ده په غوږ کې اذان ورته کوي چې دا د خدای یو نوم ده، ستا زما دا مسؤلیت و چې ته لا پیدا شوی یې ستا غوږ کې مې درته وکړه، دا باید ورته وکړي. بل یو ډېر اسلامي ښایسته ښکلی داسې نوم چې هغه شخصیت په دې نوم باندې جوړېږي، هغه ورته وټاکي. زمونږ استاد نومونه خو تا ته معلوم دي ډېر که نه؟ بل دا ده چې ده ته چې څو دی هغه د ځوانۍ مرحلې ته رسېږي دا اسلامي علوم ټول ور وښيي، د مور و پلار یې نه ایزده نو زوی ته به څه شی ور وښيي. نو دلته په ځوانانو کې په تصوف باندې پوهېدل مشکل کار ده، ځکه چې ته باید په شریعت پوه شي بیا په تصوف کې هغه وکړي. دا تصوف داسې یو مرحله ده، زه درته وایم لکه تاسو اوس په پښتو ادبیاتو محصلین یې لیسانس کوئ که نه؟ دغه لیسانس یې فکر وکړه چې شریعت د ماستري هغه د تصوف ده، چې ته په لیسانس پوه شي نو ته به ماستری ته لاړ شي. او یو څوک چې په شریعت نه پوهېږي او هغه په تصوف کې ګوتې وایي، هغه څه داسې یو متل هم ده وایي چې بې علم شیخي کوي نو همدا کفري بس ده، هغه بیا سړی خرابوي. یعنې دا اکثره زمونږ صوفیان چې ګوري، عارفان چې ګوري، هغه بیچارهګان غلط شوي دي، اوس په غلطه لار روان دي. استاد فلسفي سره څه تړاو بیا لري تصوف که نه؟ هغه بېله ده بیخي نه. فلسفه خو ځانته یو علم ده. فلسفه خو معنا دا ده چې د هر شي یو ریشه راښکل، چې موږ او تاسو د دې دپاره بهترین شاعر غني خان لرو. غني خان چې کله یو شعر اخلي که نه، دا مونځ راخلي. مونځ څه شی ده؟ لریشه نه راخلي. یا یو مولا ته وایي چې مولا څه شی ده؟ یا دا درته هغه بیخي راباسي، یا ریشه یې راباسي که نه؟ دا فلسفه شوه. فلسفه یو د بل پسې یو د بل پسې ورقې آخرینۍ ورقه راباسي. او تصوف چې ده دا خو یو ځانګړی فکر ده، یو تنظیم ده، صحیح ده؟ لکه موږ او تاسو زه دا خبرې لږ درته ساده ساده غوندې کوم. تنظیمونه لرو، مثلا دا وایي حزب اسلامي ده، دا وایي هغه د جمعیت ده، دا د وطن ده، دا پلانۍ ده. دا تصوف داسې یو فکر ده، په دغه فکر باندې ځي. یا یو خاص تعریف یې درته وکړم، وای په یو خاصه یا مخصوصه یا ځانګړه طریقه د خدای سره رابطه ساتل، دا تصوف ده. فکر دشه فلسفه ریشه د یو شي راښکل، نور د سره کار نه لري. درته وایي چې دغه انسان اصلا د څه شي نه پیدا ده، صحیح ده؟ دا ځمکه د څه شي نه جوړه ده، هغه ریشه یې درته راباسي. خو دا وایي چې نه، دا صوفیان وایي چې دا خدای پاک دغه دنیا پیدا کړی د مینې او محبت لپاره ده، دغه ته باید ورسیږي. هغه وای یو شاعر وای کنه، وای غم د آینده نه کړم ویریږم د ازل ځینې، پوی نه یم الستو کې تا څه ماته لیکلی دي. الستو بربکم، موږ تاسو یو شرعي کلمه لرو چې خدای پاک دا ټول انسانان مخکې د دې نه چې پیدا کړي، د آدم علیه السلام د شانې د میګیانو په شکل پیدا کړل، روح ورکړی و. دا ټوله معامله خو په روح کې ده، نور دا جسم خاصې یو هغه ده، کله چې روح لاړ شي بس بیا شاطیر غوندې پروت وي، په لغتو یوه کیسه کې نه وي. نو بیا یې ورته ویلي چې الستو بربکم، ایا زه ستاسو پروردګار یم؟ دغه ټولو یهودو نسوارو کافرو هندوانو ټولو ویلي قالو بلا، بلې ته زمونږ رب یې.
شاعر تګوره دغه فلسفه شو چې د اصلي کیسه وای د دغه ځای نه شروع ده غم د آینده نه کړم ویریږم د ازل زینې موږ تاسو د ازل هغه د کنه پوی نه یم الستو کې تاسو ماته لیکلی دي خدای تازه نه یک بخت لیکلی یم که بدبخته د آینده خو ما په اختیار کې نه ده دا اوس په لار یم چې راتلم دغه یو رادیو مې نیولی و هغه کې دغه شعر هغه کوه چې می مینه خدای په دا باندې پیدا کړه چې می مینه خدای په تا باندې پیدا کړه ترکه ما په غورز خپله رضا کړه تصوف دغسې شی ده چې کله وای ما خدای دا دستا مینه ولیدله بیا د خپل ځان راته هېڅ چې دا انسان اختیار نه لري دا چټي خبره ده چې موږ صاحب که په واقعي شکل سره د شي مثلا محصلین دغه لاره تعقیب کړي او بیرته نورو ته هم وښیي ټولنه کې به څومره ښه بدلونونه رامنځته شي ټولنه ارامېږي ټولنه کې صلح راځي امویانو په وخت کې دغه شانتې حالات راغله لکه دا اوس چې په افغانستان کې دي طالب ته هم ځان نه ده معلوم چې زه په کومه روان یم پولیس ته هم ځان نه ده معلوم لاره خلکو نه ورکه شوه د امویانو په وخت کې هم داسې قیصه راغله یوازینۍ د نجات لاره یې تصوف وه خلکو دغه شیان پرېښول راغله خدای ته یې توبه وکړله او خپله مینه یې د خدای سره کړله چې دا هم یو انسان ده دا هم یو انسان ده بېرته امن راغی صلح راغله ستاسو خبره ډېره دقیقه او ډېره د معنا نه ډکه وه که دغه اوس هر سړی دغه راواخلي او ځان سره سوچ وکړي چې زه د څه شي لپاره پیدا یم یعنی دغه انسان باید په دې باندې فکر وکړي چې زه خدای څه شي ته پیدا کړی یم دا خدای پاک په قرآن کې واضح لیکلي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون يعبدون مفسرین خبره کوي چې الا ليعرفون ته خدای وپیژنې عبادت یو دا نه ده چې ته مکې ته لاړ شي بیت الله نه تاویږي یا جومات کې ناستې ته هم دا عبادت ده که تاسو د زړه نه د رښتیا نه دغلته راځئ په دغه غمځپلي مملکت کې او دلته خدمت کوئ په دغو سختو شرایطو کې خصوصا د نجونو لپاره آفرین تاسو ته یعنی دا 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 هغه ده کنه عبادت ده ته اوس ځوان د دې وطن ته مجبوره په دې ملک باندې سوچ وکړي فکر وکړي یوه لاره ته یې نه کې یوازینۍ لاره همدا ده چې موږ او تاسو باید توبه وباسو خدای ته ځان برابر کو دا چټي خلکو پسې نه ګرځو پلانې د بستانې د خپل عقل لرو منطق لرو دقیق ډېره مننه واستاس کور ودان چې خبرونه کې ګډون موږ سره کور ودان مننه تاسو نوم ډېره مننه کور ودان بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ وخت مو په خیر مننه چې تر دې د معلومات سره استه رون سره خبرونه ده تاسو هم په ژوندۍ بنه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ د چاپریال ساتنې د ټولنې پر فعالیتونو باندې خبرې اترې کوو هغه بهشته الکوزای چې د دغه ټولنې غړې ده په استودیو کې زموږ میلمانه ده ستړي مشي سهار مو په خیر سهار په خیر تاسو مشي تاسو د سهار په خیر وي مننه چې خبرونه تر اغله لې مننه تاسو نه کراته وي د یادې ادارې څومره وخت کېږي چې غړې یستې او په کومه برخه کې ورسره کارونه دنده سرته رسولې د یادې ادارې د تقریبا په 1998 کال کې جوړه شوې ده او تقریبا د 2 کال کې چې موږ فعالیت لرو ډېر ښه زموږ سره ډېر نور ځوانان دي دا یو غیر سیاسي او غیر دولتي نهاد دی او هر هغه څوک چې غواړي چې موږ عضویت واخلي دوی کولی شي ډېر پسند طریقه باندې آنلاین فورم ډکي او زموږ غړي شي او فعالیتونه په اړه باندې کراته وي فعالیتونه د هغه وخت نه چې موږ خپل فعالیت شروع کړی دی تقریبا په همدغه 2 کالو کې لمړنی فعالیت مو د یو بایسکل چلولو مسابقه وه چې په دې کې موږ هیوادوال ته دا پیام رسولو چې دوی څنګه کولای شي د موټر پر ځای د بایسکل نه کار واخلي چې دا یو ډیر مهم چاپیریال لپاره ډیر ګټور دی ځکه چې تاسو پوهیږئ چې کابل ښار هوا ککړه ده نفوس ډیر دی او موټر پکې ډیر دی نو د دې په ځای چې دوی موټر نه څخه ګټه واخلي دوی کولای شي د بایسکل څخه ګټه واخلي او دا به ډیر د هوا لپاره ګټور وي په همدغه رقم د کابل پانتون د محصلینو لپاره او د نورو پانتونونو د محصلینو لپاره موږ ټریننګونه دایر کړي دي ډېرلی د چاپریال ساتنې د پنځه د محصلینو لپاره موږ 15 ورځې ټریننګونه دوی ته دایر کړي دي چې په هغه کې جی آی اس او ځینې نور د دوی د رشتې مربوط مسایل ورته په اړه ورته خبرې کولې او همداشان
د نیالګیو کینولو په وخت کې هغه یو خاص ملي ورځ لري کنه دغه سلام دی هود بله په هغه ورځ کې موږ نیالګیو کینول یو کمپاین وو د دې لوی کمپاین وو البته د ادارې سره د چاپریال ساتن ملي ادارې سره یو ځای د کار تر سره کړ چې په مختلفو سیمو کې البته زموږ فعالیت اوس فقط په کابل کې دی یوازې په کابل کې منطقه پراتلونکي کې به متسم لري چې ولایتونه تم له خیر سره نه حلونه چې کې ناول شي بیا لیدل یا تلل یا سې لیدل کار مرنه کوي او دا کې هغه صورت وي فرق دی د نورو بنسټونو سره ځکه چې اکثرا په مغربه ورس کې نیلګي کې کینول کیږي او بیا دغه پښتنه څنګه کوي دقیقا انداز سره منطقه د موږ د شبکې د خونه زموږ په رضاکارانه ډول باندې ټول فعالیتونه هم دغه رقم بیرته ورغلی یو دغه اوبه لګولو هغه سیستم یې د ادارې سره په همغږۍ په دو برخه کې سیمه تاسو ته معلومه دی خلکو باندې زیان نه رسولي سالم دي سالم دي داسې ځای کې دي چې هلته ډېر کورنۍ نه اوسي د استوګنې ځای نه دی یا تپې دي د درلمان خواته تاسو لیدلی وي هغه ځای کې اغلی علي کوزی د چاپریال ساتنې ملي ادارې څومره تاسو سره همکار ده په دغه برخه کې څومره تاسو ولاړه د اوګه پوګه دا به دوی ما تاسو ته چې زمونږ شبکه یوازنی شبکه ده چې دوی سره د رضاکارانه فعالیتونو په برخه کې دوی سره ثبته نو د سې ویلې شو چې دا یو مشخص آدرس دی هغه کسانو ته چې غوړي د دولت سره همکاري وکړي په دې برخه کې سم ده نو د شب د ادارې نام موږ ډیر مننه کوو دوی موږ ته وخت راکړای او د مهمه خبر دا چې موږ د دوی سره یو تفاهم نامه لرو چې په هغه برخه کې موږ یو قرارداد پښاندای چې موږ کولای شو د دوی سره همکاري وکړو او دوی موږ ته دغه فرصت راکوي چې موږ سره همکاري وکړو او دا ډیره لوی خبر ده کنه تاسو بیا ملاتړ ډېر لړۍ چې په دغه برخه کې تاسو سره همکاري وکړي کنه ټول کارونه په رضاکارانه شکل دي نه تر اوسه پورې ټول کارونه په رضاکارانه ډول باندې دي تقریبا 50 نهادونه دي مدني نهادونه او د چاپریال ساتنې ځینې نور نهادونه چې دي هغوی زموږ عضویت لري او په همدې ډول تقریبا 1500 کسان ژورنالیستان دی پکې دی مویتیزیست د برخې متخصصین دی دوی زموږ وضعیت لري اغلی علي کوزی راتلونکو لپاره څه پلانونه لري غواړي چې په کومو برخو کې کار وکړي او د دې سربیره عامه پوهاوی مو تر اوسه پورې تر سره کړی دی یا پلان لري ورته بل دقیق اما په هواي په برخه کې لکه څنګه چې وایل د بایسکل داون یا مسابقه چې هم هم دي په خطر واچي موږ کولای شو اما په هواي وکړو او درتلونکو ما پلانونه همدغه دي چې څنګه مونږ کولای شو چې خلک ته خلک پوه کړو چې د تاسو چاپریال دی باید پاک ساتل شي باید کوم نکات په نظر کې ونیول شي چې وکولای شو یو پاک او سالم چاپریال ولرو سي دغه جملې څخه مونږ ځینې رضاکارانه فعالیتونه لکه نقاشي په دیوال کې چې دغه په وسیله مونږ خلک ته وښودلی شو چې څنګه دوی کولای شي خپل چاپریال نه ساتنه چاپریال پاک ساتي دقیقه د خلکو په فکرونو کې بدلون راغلی ځکه ډیر وخت کې ستاسو شانه باندې ستونه کار کوي د اقل لګ دوی همکار دي په دغه برخه کې دی برخه کې ډیر بدلون راغلی او موږ هیله لرو چې دا نور هم ډیر شي کنه ځکه چې متاسفانه د افغانستان ټولنه داسې ټولنه ده چې موږ په پوره او کافي اندازه سواد نه لري زموږ خلک منو دا ډیر مهمه ده چې موږ خلکو ته وپیو او د دوی امدا چاره ځوانان رزيد مونږ د شبکې عضویت اخلي او مونږ غړي کیږي نو امدا یو مثبت بدلون دی او دوی تر هغه ځای پورې کولای شي پر ځاکران نه ډول مونږ سره مرسته کوي مونږ سره همکاري کوي نو هیله ده چې دا نور هم ډیر شي ډیر زیاته مننه کور ودان چې راغلی له فکر کوم زما افغانستان نه ازي چمتو دي بله کور ودان مننه خوشاله ورځ مننه تاسو ته تاسو کولای شي یاد بنه او مننه تاسو نه او مننه د چاپریال ساتنې ملي ادارې نه چې موږ ته دا فرصت راکړی دی او موږ د تاسو د تلویزیون لارې غواړو ټولو هوادوال ته وایو که چیرې دوی غواړي چې زموږ د شبکې عضویت واخلي د خپل چاپریال لپاره یو څه وکړي یو فکر لري یو ایډیا لري کولای شي زموږ د لارې د دولت سره د لوړو نهادونو سره دوی شریک کم فیسبوک پاڼه کم څه شته دغه فیسبوک له لارې دوی پیدا کولای شي بله بله د
شبکې رضاکاران محیط زیست په نامه زمونږ فیسبوک پاڼه ده، او هلته زمونږ د عضویت هغه فورم هم شته دی که دوی غواړي عضویت واخلي. نو ډیره مننه تاسو نه. کور ده، خوشحاله اوسئ. ډیره زیاته مننه. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. مننه چې تر دې دمه له موږ سره به د خپرونې وروستۍ شېبې دي. که خپرونه مو نه یې کتلې، د شپې 12 بجې د خپرونې تکرار تر څنګ فیسبوک پاڼه هم ستاسو په خدمت کې ده. نظریات، نیوکه او وړاندیزونه مو هم له موږ سره شریکوئ. کرونا ویروس جدي ونیسئ، ټولنیز واټن مراعت کوئ، ماسک وکاروئ. پاتې ورځ مو نیکمرغه. خوشحاله خوشحاله اوسېږئ. د یو سرلوړ او آباد افغانستان په هیله الله مو مل شه. له لیدلو مو مننه.